بسم الله الرحمن الرحیم قدر منو سویل شیزاد یما او دا محل را سره ګو نمبر خان ناشته نو الپوری فیض آباد مو د خان کې کوم واقعا مخ ته راغلی و ډیر د افسوس خبره ده او د افسوس مقام دی سنورم ورځ ده نن او ماشوم چې کوم دی لانه دی پیدا شوی نو ټول مسلمانانو ته مونږ دغه درخواست کوو چې هغوی دپاره دعا وکړي چې دا ماشوم الله پاک پیدا کړي. غلامبر خان سره ناست غلامبر خان دا راته ووایه په دغه واقعه باندې سویل غواړي. نو ډیر زیات پې زه خفه یم او ډیر زیات پریشانی ده پې لکه او ټول عوام چې دی هغه ډیر زیات په عذاب شو د شانګلې او دا د ملکن ډیویژن چې دی نو دا د ټولو پښتونخوا دغه دی غم راځي ده چې ډیر زیات خفقان پې حاضر کړي او دا خبره ده چې څلورم ورځ ده یو ماشوم نشته. نو موږ ډیر زیات سوچونو کې فکرونو کې چې خدای پاکه هر سړی ته او هر سړی دې د الله سوچوت کې چې هغه دپاره دعا وکړي او هغه دې الله پاک پیدا کړي چې د خپل خپلوانو د خلکو زړونه صبر شي او د هغه د خپلوانو زړونه صبر شي چې یاره نو څلورم ورځ ده موږ ډیر زیات خفه او ډیر زیات پریشان یو په دې بابت کې نو الله په سوال کوو چې الله پاک دې هغه پیدا کړي. غلامبر خان ډیره زیاته مننه موږ هم دغه په غم کې برابر شریک یو ورسره او ګپ وګپ ورسره ولاړ یو دغه دوا کو ټول مسلمانان ته دا یوازې شاملې نو ټول د پاکستان غم دی نو الله دې وکړي چې دغه ماشوم زر تر زره پیدا شي.